kandahar mili radio televizyon diyorum al kadar monolidum ku assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nun dushanba de zor dre sabatan yul mariskal de seratanya chungashte meshte celer vishtama aw darwan 2019 miladi kal de julai de meshte 15 samane thala wa samsta asfam ra garzo de mahal khabarun ta khop pel kil to muhim khabarun satike پدامن ولسوالی کې د ادرس او څپرلس میلیون افغانۍ په ارزښت د نوې محبس ته بنسټ تبارک شي شو دلسوا مرستیال والی وایي د مهاجرونو لپاره باید اساسي کارونه زمینه برابر کړل شي او په کندهار کې د لوی کندهار په پروژو د یووالي او اتفاق شورا په فعالیت پیل وکړ وسام بشپړ خبرونه و یا نور علي صدیقي بسم الله الرحمن الرحيم په دامن ولسوالۍ کې د 344 میلیون افغانۍ په ارزښت د نوې محبس ته بنسټ تبارک شي شو دلسوا مسؤلین وایي چې په نوې جوړیدونکي محبس کې به ټول هغه معیارونه په پام کې نیول سوي وي چې یو زندان کې یې اړتیا ده نور حال د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې د کندهار نوی محبس د شار ختیځ په لو د امان ولسوالۍ کښې په شاوخوا 160 جریبه ځمکه کې جوړیږي چې چارې به یې راتلونکو درو کلونو کې بشپړې سي د یاد محبس د بنسټ ډبره د دوشنبې په ورځ د کندهار والي حیاتالله حیات تر څنګ د کورنیو چارو وزارت اړوند د محبسونو عمومي رئیس لوی پاسوال عبدالعلیم کوهستاني کښېښودل کندهار والي حیاتالله حیات رسنیو ته وویل چې نوی محبس به یو معیاري او په ټولو اړینو ملحقاتو سنبال وي چې اړینې اسانتیاوې به ولري چې نن په کندهار کې د یو لوی او اساسي محبس چې په 140 جریبه ځمکه کې د 344 میلیونه افغانیو په ارزښت سره جوړیږي او مونږ د بنسټ ډبره کېښودله په دغه اساسي او معیاري محبس کې به د هر نوه بندیانو دپاره جدا جدا بلاکونه کودکستان او نور ټول اړین ځایونه شامل وي دغه پروژه به انشاءالله په راتلونکي درې کلو کې پای ته ورسیږي او موږ به په واقعي ډول وکولای شو چې موږ محبس د یو تربیهګاه په شکل باندې د هغه کسانو دپاره چې هغه جرمونه په ټولنه کې کوي بدل کړو د محبسونو عمومي رئیس هم خبرو کې یادونه وکړل چې یاد محبس د انکشافي پلان له مخې جوړیږي چې د نورو اسانتیاوو تر څنګ به یو باب ښوونځی او وړکتون هم ولري محبس به خاطر اصلاح و به خاطر تجدید تربیت محبوسین است و در حدود 2000 محبوس داریم فامیلا از اینا پایوازاشان میره همیش یعنی باید سهولت ها باشه برشان آسان باشه ما وظیفه ما است که بر از اینا سهولت ها رو بیاریم انشالله ما مطمئن استم با ایماری محبس اکثر مشکلاتی که شما گفتین نه حل میشه یک محبس استاندارد است یک محبس میاری است لیسه داره کودکستان داره تمام چیزای به شبکه استاندارد بین ملی برابر است د یادونه وړ ده چې د کندهار اوسنۍ محبس څلور لسیزې وړاندې د وخت د بادشاه علي حضرت محمد ظاهر شاه د واکمنۍ پر مهال د 200 بندیانو لپاره جوړ سوی و چې اوس شاوخوا 2000 بندیان پکښې ساتل کیږي د سویلي ولسوالۍ اوسیدونکو د کندهار والي سره وکتل د پنجوایی ژړی او میوند ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکو د دوشنبې په ورځ په ولایت مقام کې د کندهار والي حیات الله حیات سره لیدنه کې د ټاپې پروژې پر قانوني مسیر د تیریدلو غوښتنه وکړل نور حال او ځل بیا د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې د کندهار والي حیات الله حیات سره لیدنه کې د سهیلي ولسوالۍ اوسیدونکو زیاته کړل چې څو میاشتې وړاندې د ټاپي پروژې د سروې ټیم د دوی په سیمو کې د پاپلین د تیرولو مسیر وټاکي او د دوی جایدادونه یې ثبت کړل خو اوس د پروژې مسؤلینو یاد مسیر تغیر کړي او نورې سیمې یې ټاکلي چې هم زیاته خساره او هم مصرف لري په داسې حال کې چې دوی د لومړي مسیر په تطبیق کښې کومه ستونزه نه لري د ولایتي شورا غړي نعمتالله شیردلي هم د یادې پروژې د سروې په تړاو د خلکو خبرې تایید کړې او په دې برخه کې د ولایت مقام د همکارۍ هیله وکړل د راز کندهار والي حیاتالله حیات لیدنه کې ډاډ وړاندې کړ چې پروژه به د پلان سوي ډیزاین سره سمه تطبیق او په دې برخه کې به هیڅ کس ته د مداخلې اجازه ورنه کړل سي ښاغلي حیات زیاته کړل چې د ټاپي پروژې په تطبیق کښې د سیمې د اوسیدونکو موافقه مهمه ده او ولایت مقام به د یادې سروې او پروژې د تخنیکي مسؤلینو سره د یادې ستونزې په تړاو خبرې وکړي او معلومه به کړي چې د پروژې پلان کې تغیر راغلی او که نه هغه وویل چې ټاپي یوه ستره اقتصادي پروژه ده چې په تطبیق کښې یې باید ټول ولسونه همکاري وکړي او د دولت سره د ستونزو په حل کې مرسته وکړي
د عربو کله لسې غصب شوې ځمکه د غصبینو څخه معرف ریاست ته سپارل کیږي. نن دوشنبه کندهار والي حیات الله حیات د ټولنیزو چارو مرستیال حاجي غلالي دستګیری او ورسره مل د عدلي قضایي حقوقي او خدماتي ادارو مسؤلینو او استازو د سلګونو ښاریانو ستونزې له نږدې واورېدلې او د حل په موخه یې لازم تصامیم او ونیول. د مراجعینو په کتار کې هغه کسان هم شامل وه چې نهم نهي اړوند د عربو کلا لیسې ځمکه یې غصب کړې وه چې د ولایتي ادارې د مسؤلینو سره تر بحث وروسته په دې قانع کړل شول تر څو یاد غصب کړې ځمکه بیرته پوهنې ریاست ته تسلیم کړي. په مراجعینو کې ښځې، سپین ږیرې، مخور، متنفذین، ځوانان او عام ولسونه شامل وه چې د خپلو حقوقو قضیو د ژر حل په موخه یې ولایت مقام ته مراجعه کړې وه او ولایت مقام کې مسؤلینو په ډېر غور قضیه واورېدلې او وروسته یې ناستو مسؤلینو ته راجع کولې چې عجل ورته اقدام کړي او د قضیو د حل قانون لارښوونه ورته کېدل. کندهار والي حیات الله حیات تل پر ولسونو غږ کړی چې هره دوشنبه د سهار څخه فیل تر غرمې پورې عام ولسونه ولایت مقام ته مراجعه کولی سي او خپلې ستونزې په ډاډه زړه د مسؤلینو سره د حل په موخه شریک کولی سي. د ازادۍ د سلیم کلیزې د ښه لمانځلو په موخه د ولسوالانو سره تدابیري غونډه جوړه سوه. دا دوشنبه په ورځ د ولایت مقام د مرستیال عبدالحنان منی په مشرۍ د کندهار د ټولو ولسوالانو سره په دې موخه غونډه جوړه سوه چې تر څو د ښار په شمول په ولسوالیو کې هم د اسد 28مې په شاندار مراسمو سره ولمانځل سي. ښاغلي منی وویل د ازادۍ د بیرته اخیستلو سلیمه کلیزه د ټول افغان ملت غرور او ستر ویاړ دی او د دې ورځې لمانځل نه یوازې د دولت بلکې د ټولو ولسونو کار دی او ټول ولسونه باید دغه ورځ په ډېر جم و جوش او ملي حماسې په ډول ولمانځي. د ولایت مقام مرستیال ټولو ولسوالانو ته لارښوونه وکړه چې په خپلو ولسوالیو کې عام ولسونو ته بشپړه زمینه برابره کړي تر څو دغه ورځ په ښه توګه ولمانځي او ولس ته په هر برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي. همداراز نوموړو ولسوالانو ته لارښوونه وکړه چې ولسونه د دې ورځې په اهمیت پوه کړي او هغوی ته د دې سترې ورځې د قهرمانیو او افتخاراتو عامه پوهاوی ورکړي. ولسوالانو هم په خپلو ولسوالیو کې د نیول شوو تدابیرو معلومات شریک کړل او د ولایتي ادارې د ټولو لارښوونو او هدایاتو د ښه تطبیق ډاډ یې وړاندې کړ. د ولایت مقام مرستیال وایي د مهاجرینو لپاره د خوراکي توکو او نقدي مرستو پر ځای د اساسي کارونو زمینه برابرول اړینه ده. دغه څرګندونې د دوشنبه په ورځ د ولایت مقام مرستیال عبدالحنان منیب د بیرته راستنېدونکو په نوبتي غونډه کې ولایتي کمیټې وکړې. په غونډه کې د ولایتي ادارو او موسساتو مسؤلینو ډاډ څرګند کړ چې د بیرته راستنېدونکو کډوالو لپاره به اساسي کار کوي او د دې څخه وروسته به ټولې چارې د کډوالو رئیسات او ولایت مقام په همغږۍ ترسره کوي. نور حال د احمد شاه شادا په چمتو سوي راپور کې. غونډه د کندهار د مرستیال والي عبدالحنان منی په مشرۍ جوړه سوه چې پر مهال یې د کډوالو چارو د رئیس دوست محمد نایب تر څنګ د دولتي ادارو مسؤلینو او د یو شمېر مرستندوی ادارو استازو ګډون کړی و. د غونډې په پیل کې د کډوالو چارو د ریاست لخوا ترتیب سوی پریزنټیشن د ګډونوالو سره شریک کړل سو چې په کې د بیرته راستنېدونکو لپاره د لومړنیو اړتیاوو د پوره کولو، سرپنا د برابرولو، کاري زمینې تر څنګ د زده کړو د زمینې مساعدولو او روغتیایي خدماتو ته د سرته رسولو په برخه کې د هر اړخیز اسانتیاوو پر برابرولو رڼا اچول سوې وه. په ورته وخت کې د ولایت مقام مرستیال عبدالحنان منیب د خپلو خبرو پر مهال وویل چې د مهاجرینو لپاره دي د خوراکي توکو او نقدي مرستو د ورکړې پر ځای د اساسي کارو زمینه برابره کړل سي څو بیرته راستنېدونکي د خپل ژوند چارې په خپله په ښه ډول پر مخ یوسي. نوموړي وویل ولایتي اداره وخت پر وخت په دوامداره ډول د کډوالو او بیرته راستنېدونکو هیوادوالو لپاره د اسانتیاوو برابرولو په برخه کې هڅې ترسره کوي چې په خبره یې دغه هڅې یې لا هم دوام لري او په دغه برخه کې د همکارو موسساتو څخه د لا نورو همکاریو غوښتنه کوي. دغه راز ښاغلي منی به ویل چې ولایتي اداره په پنجوایي او دامان ولسوالۍ کې د بیرته راستنېدونکو او کډوالو لپاره د ټاکل شوو ښارګوټو د جوړولو لپاره هم هڅه کوي تر څو هر څومره چې ژر کېږي دغه ښارګوټي جوړ او د مهاجرینو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. د ولایت مقام مرستیال د خپلو خبرو په دوام د مرستندوی ادارو له استازو څخه غوښتنه
غوښتنه وکړه چې د کډوالو لپاره د مرستو د ورکړې پر مهال دولتي ادارې سره بشپړه همغږي رامنځته کړي څو دغه مرستې په ښه ډول تر مستحقو کسانو پورې ورسیږي. په ورته وخت کې د ټولو مرستندوی ادارو لخوا ډاډ وړاندې سو چې د مرستو د ویش پر مهال به د ولایتي ادارې سره بشپړه همغږي رامنځته کوي او ټولې چارې به د ولایت مقام او کډوالو چارو ریاست تر رهبرۍ لاندې ترسره کړي. په کندهار کې د لوی کندهار په فلزو د یووالي او اتفاق شورا په فعالیت پیل وکړ. دغه شورا د دوشنبې په ورځ د زرګونو پلویانو په موجودیت کې خپل فعالیت اعلان کړ او ویناوالو وویل چې دوی به د ټولو قومونو سره یو ځای د لوی کندهار د ستونزو لپاره کار وکړي. هغوی دغه راز د ټولو قومونو پر یووالي ټینګار وکړ او غوښتنه یې وکړه چې د دوی سره یو ځای د سولې او ملي پخلاینې لپاره کار وکړي. نور حال د ولي محمد انوري په چمتوسپي راپور کې. د لوی کندهار د پوپلزو د یووالي او اتحاد شورا په لومړنۍ غونډه کې د دې قوم زرګونو کسانو برخه اخیستې او په یوه غږ یې د خپل قوم د یووالي او اتحاد غږ پورته کړ. د پوپلزو د قوم مشر او د کندهار ولایتي شورا رئیس حاجي جان خاک رضوال وویل دغه شورا د کوم ځانګړي کس په ګټه تاوان نه ده جوړه سوې او نه چاته اجازه ورکوي چې د دې شورا څخه سیاسي ګټه واخلي، بلکې یوازنی هدف یې د دې قوم یووالي او د خپلو حقه حقونو څخه دفاع کول دي. شغل خاک رضوال وویل د دې شورا تر بشپړېدو وروسته به د نورو قومونو سره په ګډه د کندهار او لوی کندهار د ستونزو د هوارېدو او د سولې لپاره ځانګړی کار وکړي. خدا پاک دې اوس موږ قوم ته دا وس نه ورکړي چې یو بل قوم یو بل مسلمان د دې قوم د لاسه زهیر شي یا په تکلیف شي. هغه هم ګرځې زموږ وروڼه دي، زموږ عزیزان دي، موږ چې اتفاق وکړي جهاد وکړي کمیسن وکړي د هغو خلکو سره هغه هم کښېنوو، د هغو سره بیا دغه شي اتفاق وکړو، خپل کندهار جوړوو، بیا لوی کندهار جوړوو، بیا به دونه نورو ولایتونو ته دا لوی کندهار زموږ ذمه ده. موږ به خامخا جوړوو انشاءالله او په اتفاق جهاد او ټوله قومونه به جوړوو، خو اول به د خپل ځانو څخه نه شو، د خپل قومو څخه به نه شو. د دې قوم نور مشرانو هم ویناوې وکړې او د خپل قوم پر یووالي ټینګار وکړ. هغوی دغه راز د اسلامي ملي او کلتوري ارزښتونو څخه دفاع او د سولې لپاره کار کول د دې شورا کاري فعالیتونه یاد کړل. دا چې نن دا کار سوی دی دا ډېر قابل قدر کار دی، خدای دې خیر ورکړي چې چا کړی دی. زما یقین دی چې 15 کسان په ښه نیت په نیک نیت راټول شي او کښېني او د وطن و د کلي و د دوست و د کونډې و د سیاسرې د خیر لپاره کښېني. دا ناسته به قابل قدر وي، په دې کې به برکت وي، په دې کې به الله پاک د خلکو دپاره عزت و سعادت راوي. له ټولو څه زما خواهش دا دی، زما ارزو دا ده چې یووالي انتفاق د خدای دپاره، د قرآن دپاره، د اسلام دپاره، د هغه کونډې و یتیم دپاره، د هغه مظلومانو دپاره چې نن اور پر بل په دې ځانګۍ کې داسې تعلیم یافته ځوانان، داسې تاریخ سازه قومي مخور د برما او د شجاعت څخه ډک ځوانان، قومي مخور سپین ږیرې روزل سوي دي. دا زانګو زنګیږي، په دې زانګو کې به د تاریخ په اوږدو کې قدم پر قدم باندې بیا دغسې ځوانان سر راپورته کړي، د تعلیم په بخش کې، د علم په بخش کې، د دې وطن، د دې خاورې، د دې هیواد په جوړولو کې به یو ځل بیا سر راپورته کړي او بیا به خپل تاریخ و ټوله دنیا ته په اثبات ورسوي. د غونډې په وروستیو کې احمد سایل د غونډې اووه مادې پرېکړې لیک ولوست چې پکښې د افغانستان د ناپیده قوانینو په رڼا کې د خپلو حقونو ترلاسه کول، د خپلو ملي او اسلامي ارزښتونو څخه دفاع، د سول لپاره اړینې هڅې او د قومونو پر یووالي ټینګار سوی و. په کندهار کې د یو چاودنې پر مهال لسګونو کسانو ته مرګ ژوبلا اوښتې ده. دغه چاودنه د کندهار په خاکریز ولسوالۍ کې د ملکي وګړو پر موټر سوې ده چې پر مهال یې 45 تنو ته مرګ ژوبلا اوښتې ده. دغه چاودنه نن غرمه 2 بجې د کندهار ښار او خاکریز ولسوالۍ د لوی لارې اړوند د رضاب سیمه کې سوې ده. کندهار کې د 25 اتل کلي اردو مطبوعاتي دفتر مسؤلین وایي په دغه پیښه کې 12 تنه وژل سوي او 15 نور ژوبل سوي دي چې ژوبل د کندهار میرویس روغتون ته رانتقل سوي دي. په زابل کې د ملي اردو په عملیاتو کې 12 تنه وسلوال طالبان وژل سوي دي. د 25 اتل کلي اردو د دوهمې پل لیواله لوري د زابل ولایت په شاجوی او د چوپان ولسوالیو کې د عملیاتو پر مهال د غراش پاړستان نور وسلوال طالبان ټپیان سوي دي. د
د 25م اتل کول اردو څخه په خبره سوي خبر پانه کې خبرو کول سوي چې په دغه عملیاتو کې د وسلوال طالبان یو شمېر پټنځایونه هم تخریب سوي دي. هیر دې نوي چې په دغه عملیاتو کې همدارنګ او هلکې ماینونه د کندهار ولایت د شاول کوټ ولسوالۍ او د روزګان ولایت تر کوټ عمومي لارو پر سر شنډ سوي او خونڅه سوي دي. د روزګان امنیه قمندان وایي قانون ماتونکي به د حساب کتاب سره مخ کیږي. د روزګان ولایت امنیه قمندان محمد خطاب خنجری د شهید سرتر پاسوال عبدالرزاق اڅکزی له روزنیز مرکز څخه د لسګونو پولیسو ساتیرو پر هغه توغونډه کې قانون ماتونکو ته خبرداری ورکړ چې د حساب کتاب سره به مخ کیږي او د ولسونو او حکومت وسایل وسلې او حقونه به ځینې اخیستل کیږي. نور حال له روزګان څخه زموږ د همکار په چمتو سبي راپور کې دلته مرکز ترین کوټ کې د شهید ستر پاسوال عبدالرزاق اڅکزی له روزنیز مرکز څخه د شپېتو تنو پولیس سرتیرو د فراغت مراسم دي چې پکښې د روزګان ولایت امنیه قمندان او یو شمېر نور د پولیسو منصبین ګډون لري. غونډه کې د روزګان ولایت امنیه قمندان سمونوال محمد خطاب خنجری او زلبیا خبرداری ورکړ چې قانون ماتونکي به د قانون منګولو ته سپارل کیږي او حساب کتاب به هم ورسره کیږي. امنیه قمندان چې ظاهراً په قهر ښکارېدی وویل چې یو شمېر کسان اوس هم شته چې حکومتي او شخصي وسلې طالبان د پیاوړي کېدو په موخه وسلوالو طالبانو ته لیږدوي څو بیا هغوی پرې افغان سرتیري او ولسونه ووژني او ژوندي ورتریخ کړي. حتی اجازه نیست به احد من الناس به هیچ کس به کسی ممرات ندارم. یک روز باشم در ولایت دو روز کنم قانون تطبیق میکنم، در روز باشم، یک سال باشم، هر قدر که باشم، چیزی را که شریعت ما گفته، قانون ما گفته، به اون عمل میدیم. فریق سوی پولیس سرتیری اجمنه کوي چې قانون ته به پابند اوسیږي. موږ به داسې خدمت وکړو چې موږ به د بیچاره د خپل ولس د کونډې د یتیم موږ به ډېر ښه خدمت وکړو. دلته مقصد موږ ډېر څه حرکتونه اجرا کړو، مثلا په دې کښې موږ ته ډېر پرمختګ شته. مقصد موږ کولی شو چې ډېر پرمختګ وکړو، د پخوا پر پرتله موږ ډېر ښه اوس کار مې دوی نه زده کړم، بس الله داسې مې زده کړم. د وطن د خلکو سره مو په خپل رویه ښه پوه شو چې باید ښه چلند ورسره وکړو، ښه ګزاره ورسره وکړو. دا په داسې حال کې ده چې د تېره څه باندې یو کال په ترڅ کې د روزګان د پولیسو له روزنیز مرکز څخه تر زر ډېر پولیس سرتیري تر زده کړو وروسته فارغ شوي او ټولنې ته د خدمت په مخ وړاندې شوي دي. په روزګان کې د لیرو پرتو سیمو روغتیایي مرکزونو ته نوې ښځینه نرسانې او قابلې ستنیږي. په روزګان کې د SHADP یا روغتیایي او پرمختیایي موسې په مرسته شپږ څلوېښت ښځینه نرسانې او قابلې تر دوو کلونو زده کړو وروسته فارغه سوي چې د لیرو پرتو سیمو او ولسوالیو په پرۍ روغتیایي مرکزونو کې به د روغتیا په برخه کې کار پیلوي. فارغ سوي نرسانې او قابلې ژمنې دي چې خپلو سیمو او ولسوالیو کې به کار ته ستنیږي. نور حال له روزګان څخه د نجیب الله لطیف په چمتو سوي راپور کې دلته مرکز ترنکوټ کې د شپږ څلوېښت ښځینه نرسانو او قابلګانو د فراغت مراسم روان دي چې تر دوو کلونو زده کړو وروسته فارغه سوي دي. د روزګان د عامې روغتیا ریاست مرستیال ډاکټر محمد داود او په دغه ولایت کې د SHDP ټولنیز روغتیایي او پرمختیایي پروګرام ولایتي مشر ګلرحمان نقشبندي وایي ټولې شپږ څلوېښت ښځینه نرسانې او قابلګانې چې دوه کاله یې زده کړې کړي، درویشت یې قابلې او درویشت نورې یې نرسانې دي چې دوی به په لرې پرتو سیمو او ولسوالیو کې د مور او ماشوم د مړینې د کچې د ټیټوالي تر څنګ په یو شمېر نورو روغتیایي برخو کې هم کار وکړي. این پخوا تاسو ته معلومه وه چې تقریبا یو پنځه شپږ کاله مخکې موږ یوه قابله یوه نرسه به په دغه کې په ولسوالۍ کې نه سوه پیدا کولی. فضل د خدای اوس تقریبا دا شپږ څلوېښت کسه دا فارغین لرو. دوی د هر محل نه د وزارت سرتمې د نور هم د اساس په غوښتل شوي وي هرې ولسوالۍ څخه دوی راغونډې شوي وي او د دوی د امتحان کانکور د څنګه د کولو نه وروسته دوی ته اجازه ورکړل شوې ده چې په دې مکاتبو کې دوی درس ووایي او دې نه فارغ شي. فارغه سوي نرسانې او قابلې وایي تېرو دوو کلونو کې ډېر څه زده کړي چې عملا به په سیمو او ولسوالیو کې له خپلو زده کړو په کار اخیستنې د مور او ماشوم د مړینې په کچه کې چټوالی راولي.
او موږ چې دلته راغلو موږ ډېرې زده کړې وکړلې او ډېر څه مو زده کړله. مخکې مو هغومره بیا هم پوهېدلو خو دونه نه پوهېدلو. اوس مو ډېرې زده کړه وکړل. مردم ما خیل احتیاج داره. دغه خیریه که ما زندګي میکنیم خیل مردم ده قابله و نرس احتیاج داره، ځکه چې موږ خپله هغه حالت لیدلی دی چې یا مور په ماشوم باندې مړه کېږي، ماشومان د نیا د هر اهل حالت څخه مړه کېدلی شي. خو ډېر یعنې د چرچنو کې چې ده د مور او د ماشوم مړینه ډېره لوړه ده. باید موږ روزګان کې کلیوي خو د مور او ماشوم د مړینې کچه کې د قبیلو روزنې کموالی راوستي، بلخوا وروستیو جګړو او بندو لارو بیا پر وخت روغتونونو ته د امیندواره میندو نه رسېدو له امله ډېری میندې او ماشومان د مرګ کندې ته ورټېل وهلي دي. د هلمند تجاران وایي مارکېټ ته سږ کال ډېر لږ هندوانې راوړل کېږي. د هلمند د هندوانو او خټکیو تجاران وایي سږ کال په دې ولایت کې د هندوانو حاصلات کم وه. د منډي هټیوال وایي د تیرو کلونو په پرتله د هندوانو مارکېټ ښه دی خو عرضه یې خورا کمه ده. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو شوي راپور کې. که څه هم له پرله پسې غوښتنو او شکایتونو سره سره بیا هم لښکرګاه ښار کې د هندوانو او خټکو د مارکېټ لپاره مناسب مځکه نه ده پیدا سوې، خو هټیوال او کروندګرو پر یو شخصي مځکه د هندوانو د پلور منډۍ جوړه کړې ده. دلته له ولسوالیو په هندوانو او خټکیو بار موټر راوړل کېږي او له دې ځایه کابل او د هیواد نورو ولایتو ته انتقالیږي. کروندګر وایي د تیرو کلونو په پرتله یې هندوانو پالیزونه کم وو او ځینې هم د مرضونو او آفاتو له امله خراب شول. د هندوانو خرڅونکي وایي تیر کلونه به هر ورځ سلګونه موټر بار هندوانې راوړل کېدې، خو اوس یوازې دا شمېره لسګونه ته رسېږي. دوی هم لامل د حاصلاتو مرسونه بولي. هندوانې خو نو د پروسه شکایت په پرتله یو څه لږ ګرانې دي او کمبود یې کړی. مارکېټ چې داسې مارکېټ لري تاسو خپل وینئ چې هندوانې لږ دي او ګراکان لرو موټران ولاړ دي. او چیرې ته د روزګان چیرې ته ځي؟ بولدک ته ځي، دغه کندهار ته ځي او څنګه کابل ته ځي؟ هندوانې مارکېټ لري، خټکۍ مارکېټ کله جدا دی. پلیزو مرضونه کړي دي، پلیزونه خلکو زړه نه دي شکړې، دونه نه دي کړلي. په دغه اثر باندې له داسې چندانه کمه ده. تقریبا مارکېټ څنګه دی؟ مارکېټ لري کنه؟ مارکېټ لري، خو په دې اثر دلې چندانه کمه ده. اوس تقریبا تر اتیا موټره پورې په ټوله ورځ بالا نه راځي. د کرن رئیس زلمی الکو دا نه مني چې ګنې سږ کال دی د تیرو کلونو په څیر نباتي مرضونه زیات وي. دی وایي ریاست یې د مرضونو د مخنیوي لپاره لازم اقدامات ترسره کړي وه. هر کال د اصلاح شوو تخمونو ویش لرو په دې ولایت کې چې هغه بزګر چې زراعتي مځکه ولري، اوبو ته لاسرسی ولري، د هغو بزګرانو په واک کې اصلاح شوي تخمونه ورکوو، کیمیاوي سرې ورکوو، د دکانانو دپاره د ارتقای ظرفیت پروګرامونه لرو، ترڅو موږ وکولای سو په اسانۍ سره ګیاهي هرزه، آفات او امراض په تخنیکي طریقو سره کنټرول کو. د یادونې وړ ده چې تېر کلونه په زیات اندازه هندوانې هلمند کې کرل سوې وه، خو کروندګرو یې د بازار له نشتوالي شکایت کاوه. ښایي یو تاثیر یې همدا وي چې کروندګرو د هندوانو د کر کچه کمه کړې وه. بیا هم په خیر راسی. د کندهار ولایت مقام خبرتیا په کندهار صنعتي پارک کې په وری کلرونکو او ټولو مځکه لرونکو اشخاصو ته خبر ورکول کېږي چې د اسد تر درې نیټې پورې د صنعت او تجارت ریاست اړوند جوړ شوي ګډ کمیسیون ته د شرعي قبالې او تصفیې په موخه خپل اسناد حاضر کړي. د نهضر دو په صورت کې کمیسیون په اړه پرېکړه کوي. بیا څوک د شکایت حق نه لري. قدرمنو لیدونکو، د خبرې مجلې په دې برخه کې راځو د هوا حالاتو ته. اوس هم پام کړئ د سې شنبې د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار اسمان مر د تودوخې لوړه درجه درې څلوېښت ټیټه پنځه ویشت. هلمند اسمان مر د تودوخې لوړه درجه شپږ څلوېښت ټیټه شپږ ویشت. اروزګان اسمان مر د تودوخې لوړه درجه څلور دېرش ټیټه اتلس. زابل اسمان مر د تودوخې لوړه درجه شپږ دېرش ټیټه نونس. کابل اسمان مر د تودوخې لوړه درجه شپږ دېرش ټیټه نونس. ننګرهار اسمان مر د تودوخې لوړه درجه شپږ دېرش ټیټه پنځه ویشت. هرات اسمان ریاض د تودوخې لوړه درجه څلوېښت ټیټه درویشت. او مزار شریف اسمان مر د تودوخې لوړه درجه درې څلوېښت ټیټه دېرش.
قدرمون لدونکو خبر مجلمو هم پرم دیده پایت رسیجی ده ملتی آمانان کون پا تا وقت مونیک مرخم.